بابا شیخ عبداللہ د جانشین مفتی ندیم شیخ سرپرست خان د ژوند امین مفتی ندیم دا شیخ سرپرست خان د ژوند امین مفتی ندیم دا خپل نظم مناظر اسلام وکیل احناف حضرت مولانا مفتی محمد ندیم صاحب حفظه الله تعالی ډالۍ په आवाज دستا سرور قاری فیاض الدین فدایی پرمیش کون کې ورنه دي ګران محترم مفتی اکبر علی حقانی صاحب او ګران محترم مفتی طیب الرحمن حقانی صاحب او ګران محترم مفتی عبدالرحمن عابد صاحب او بل ډیر ګران مفتی طلحه صاحب بابا شیخ عبداللہ د جانشین مفتی ندیم شیخ سرپرست خان د ژوند امین مفتی ندیم دا شیخ سرپرست خان د ژوند امین مفتی ندیم دا شیخ امین او کاروی دلائلو رنگ رنگ دا شیخ امین او کاروی دلائلو رنگ رنگ دا فتوو کی دا مفتی نظام الدین مفتی ندیم دا شیخ سرپرست خان دا ژوند امین مفتی ندیم فتوو کی دا مفتی نظام الدین مفتی ندیم شیخ سرپرست خان دا ژوند امین مفتی ندیم دا شیخ سرپرست خان دا ژوند امین مفتی ندیم بابا شیخ عبداللہ د جانشین مفتی ندیم شیخ سرپرست خان د ژوند امین مفتی ندیم دا شیخ سرپرست خان د ژوند امین مفتی ندیم تفسیر پکا حدیث کی اس پشان د اکابرو تفسیر پکا حدیث کی اس پشان د اکابرو یو حسن د بابا نصیر الدین مفتی ندیم د شیخ سرپرست خان د ژوند امین مفتی ندیم یو حسن د بابا نصیر الدین مفتی ندیم شیخ سرپرست خان د ژوند امین مفتی ندیم دا شیخ سرپرست خان د ژوند امین مفتی ندیم بابا شیخ عبداللہ د جانشین مفتی ندیم شیخ سرپرست خان د ژوند امین مفتی ندیم دا شیخ سرپرست خان د ژوند امین مفتی ندیم د شیخ ادریس پشان دی په اخلاقو خیسته ده د شیخ ادریس پشان دی په اخلاقو خیسته ده صورت نه پسیرت ډیر حسین مفتی ندیم د شیخ سرپرست خان د ژوند امین مفتی ندیم صورت نه پسیرت ډیر حسین مفتی ندیم شیخ سرپرست خان د ژوند امین مفتی ندیم دا شیخ سرپرست خان د ژوند امین مفتی ندیم بابا شیخ عبداللہ د جانشین مفتی ندیم شیخ سرپرست خان د ژوند امین مفتی ندیم دا شیخ سرپرست خان د ژوند امین مفتی ندیم دا هر یو سامری اهلی حدثونه منکر ده دا هر یو سامری اهلی حدثونه منکر ده واعظ او مدرس ده بهترین مفتی ندیم دا شیخ سرپرست خان د ژوند امین مفتی ندیم واعظ او مدرس ده بهترین مفتی ندیم شیخ سرپرست خان د ژوند امین مفتی ندیم دا شیخ سرپرست خان د ژوند امین مفتی ندیم بابا شیخ عبداللہ د جانشین مفتی ندیم شیخ سرپرست خان د ژوند امین مفتی ندیم دا شیخ سرپرست خان د ژوند امین مفتی ندیم حکمت او فصاحت د بلاغت په نقطو ښکلی حکمت او فصاحت د بلاغت په نقطو ښکلی دا فکر دی او بل ښایسته شهید مفتی ندیم شیخ سرپرست خان د ژوند امین مفتی ندیم دا فکر دی او بل ښایسته شهید مفتی ندیم شیخ سرپرست خان د ژوند امین مفتی ندیم دا شیخ سرپرست خان د ژوند امین مفتی ندیم بابا شیخ عبداللہ د جانشین مفتی ندیم شیخ سرپرست خان د ژوند امین مفتی
ندیم دا شیخ سرپرست خان د ژوند امین مفتی ندیم احسان الله فاروقه هر باطل د پاره مرګ دی احسان الله فاروقه هر باطل د پاره مرګ دی د پیر د فدای فیاض الدین مفتی ندیم دا شیخ سرپرست خان د ژوند امین مفتی ندیم د پیر د فدای فیاض الدین مفتی ندیم دا شیخ سرپرست خان د ژوند امین مفتی ندیم دا شیخ